په کابل ښار کې د کوچنی اختر لمونځ د زورګونو تنو په ګډون سره ادا شو. په کابل ښار کې د تیرې ورځې خونړۍ پیښې وروسته خندا او خوښي. د اختر په ورځو شپو کې ډېری خلکو د اوربند تمه لرله، خو دغې غوښتنې ته نه حکومت او نه هم طالبانو مثبت ځواب ورکړ. پیام ما به مخالفین مسلح دولتی است که لطفا بیا نمی سی روز یا دی اقل اگر دیگه نمی مانن نمی سی روز ایده بمانن که امی هموطنای ما به خوشی و با آرامی همی عید خود تجلیل کنن و از خداوند متعال خواهانم که یک صلح و امنیت دائمی را در کشور ما قائم بگردانه. از مخالفین مسلح افغانستان می خواهیم که در امی ایام اید آتش بس مراد بکنن و همچنان در دیگه ایام سال ما کدام ضرورتی نداریم که برادرای خدا مسلمان ها را انسان ها را از بین ببریم، بکشیم، مردم را به خاک و خون بکشانیم. هیچ وقتی ضرورت نیست. خب بازم در این ایام اید از یا خواهش میکنیم که جنگ و جدال و به حساب اختلاف از بین ببرند. دا در کابل ښار په یو بله څنډه کې د ځوانانو اختریزی شیبې دي. پارک شهر د اختر په لومړی ورځ د کوچنیانو، ځوانانو او د پاخه عمر لرونکو خلکو کوربه دی. ان شاء الله مخالفین دولت افغانستان هم در ساحات ملکی کار ندارن و تقاضای ما هست که کار هم نداشته باشن. عید یک فریضه هست، باید بگذارن که مردم افغانستان به خوشی و آرامش عید سپری بکنن. در کوچنی اختر مبارکی وایم، خدای دې وکړي د سولې څخه ډکه او د بدبختۍ نه په امن کې اختر شي. دغه زموږ لپاره نو موږ دلته نن راغلي یو خوشحالۍ لپاره، پارک ته کنه چې خوشحالي وکړو، دغلته خپل د احساس او احساسات دغلته کنه موږ خوشحالي او چکر وکړو. یو شمیر ځوانان د اختر د منزل لپاره له ولایتونو نه هم کابل ته راغلي. روز اول هیده ما به خوشی و با صمیمیت آغاز کردیم و ما امیدوار هستیم که همی صمیمیت و همبستگی میان همه اقوام ملت افغانستان بر جا باشد. کابل خریان په داسې حال کې اختر منځي چې د طالبانو ډلې په یو اختریز پیغام کې د جګړې د دوام خبره کړې. په تیر یو میاشت کې یوازې کابل ښار د اتو حملو شاهده و چې پکې دیرش تنه ووژل شول او له سلو زیات ټپیان شول، چې د یو شمېرو مسؤلیت یې طالبانو ومنه.